بسم الله الرحمن الرحیم السلام علیکم ورحمۃ اللہ و برکاتہ ننبه د ہدایت نحو درس نمبر 25 شروع کو متصدی مبتدا در مسائل او وینن به څلورم مساله او یو چې هغه د ولا بد فی الجملۃ د غزینہ ولا بد فی الجملۃ لا بودی د ضروری د په وی جمله کې من ضمیر د یو ضمیر څخه یعود الالمبتدا اچ اغه اعاده کیږي اغه رج کیږي مبتدا ته کله ها الکها فیما مر لقد مخ كثيرا ویجوز حذف هو ام دارنګ د دا ضمیر حذف کول هم سدی جایز دی عین د وجود قرینه بوخه د وجود قرینه کی نحو لک مثال خبر السمن من وانه بدرهمین دو منا وڑی په یو درهم باندې دی ولبر الکر او یو کر غنم چي دي به 60 درهم د پښپته درهم دي, دي, دي. خا المساله الرابعه في بيان العائده في الخبر اذا كان جمله نن ما ان شاء الله په دغه عبارت کې مؤلف علی رحمته متاسره د خبر بیان وکي چکله د مبتدا د لپاره خبر د جمله په شکل کې راغلي وی لکه پرون متاسیده سبق او وکنه چکله کلا جمله اسميه چې وی نو مبتدا مفرد وی او خبر ورته د جمله په شکل کی وی به اغه خبر نو څه جوړ شي خبر اغه جملې نه خبر جوړ شي لپاره د مبتدا نو اماغه سبق د خو سره څه شي بکو د خبره متصنف کی وی چکالې د مبتدا د لپاره خبر د جملې په شکل کې راغلي وي نو بیا به د جملې کې باید یو ضمیر و چې هغه رجا شې وي چې آتا مبتدا د لپاره یانې لا بودي به وي په دې جملې کې د یو ضمیر څخه چې هغه ضمیر اعاده شې وي رجا شې وي چې د لپاره مبتدا د لپاره اوس به تاسو ذہن کې یو سوال پیدا کیږي چې دا مبتدا ده او جمله ورته خبر ده نو د ضمیر مو ویلي غکو لا بودی کاوچ د ضمیر په کې خامہ خارازي دا سوال سړي ذهن ته پیدا کیږي کنه نو مصنف عليه رحمت خو جواب نه لري کړه شروحات ته جواب کړه ده چې جواب یې ادا چې کلم مبتداوي او هغه د پاره خبر په پا شکل د جملې کې وي د جمله خو چې من حيث الجمله مستقل کلام وي او هغه چې مستقل کلام شونې او ما قبل او ما بعد سره د غي تعلق بیانوي صحیح ش هغه بی. درنګي د مبتدا او د خبر دغه دوه په خپل منځو کې څه وي تعلق وي اوس دغه صورت کې خبر چې د مستقل کلام ده جملې په شکل کې راغله او د کلام چې به معقول ما مابادسره تعلق نیوي او د مبتدا, مبتدا او خبر خپلو کې تعلق وي نو دا غلطه د مبتدا او د خبر په مینس کې تعلق ختم شوه لووجده اغه د جملې نه نقص موده د تعلق پیدا کولو د پاره التمو پر خبر کې یو ضمیر لا بودی کا چې اغه رجوشي خبر مبتدا ته نو خبر کې چې ضمیر وی بی نو بیا به د مبتدا او د خبر اغه تعلق چې شی برقرار پاتې شي اوس خبر اگر چې د جمله په شکل کې راغله وی بی نو بیا به هم اغه تعلق چې وی برقرار پاتې شي دا جواب ده لک زید فی الدار زید مبتدا فی الدار دا ورته خبر ده د اصل کې څنګه و زید استقر فی الدار نو زید مبتدا استقر فعل هو ضمیر پکی ده اغه ورته فاعل دا هو ضمیر چا ته راځي شوي ده اغه زید ته شوي ده صحیح شاکنه نو فی جار او دار مجرور نه دا ظرف لغوه متعلق ش استقر متعلقه پوره استقر فعل سره دخل فعل سره خپل متعلق نه د جمله فعلیه خبریه د خبر شل لپاره د زیدون مبتدا مبتدا سره د خبر نو جمله اسمیه خبریه ها دا خو یو صورت ش او مصنف علی رحمۃ انده یو صورت ذکر کړه نهوره صورتونه نه دی ذکر کړي مطلب څه نهوره صورتونو د نهوره صورتونو مطلب دا چې د تعلق لکه څنګه چې دی ذمیر په وجې پیدا کیږي همدارنګه نور سيزونم شته دي چې د مبتدا او د خبر په مینس کې تعلق څه کی پیدا کی نو کلا کلا ودا تعلق د الف لام دی وجه هم پیدا کیده شلکه نعمه الرجل زید خصړه چې د اغه زید نو په دغه مثال کې نعمه فعل او فاعل جمله فعلیه دا خبر مقدم شاو او زید ورته مبتدا مؤخر ده اوس الرجل د خې الف لام ده د الف لام اهده ذهنی ده ک اهنده خارجی ده خود الف لام اشاره چاته شوی ده زید ته شوی ده نو دلتا د مبتدا چې د مستقل کلام ده خو د الف لام دی وجنه رجا شوی ده چاته اغه زید ته الف لام دی وجنه د مبتدا او خبر من کې سر پیدا شته تعلق پیدا شته دا دویم صورت شه او دریم صورت کله کله مبتدا نه پاره خبر د جملې په شکل کې راغلي وي بی خو بیا به مدا تعلق څنګه پیدا کوو بیا به د تعلق د اسم ظاهر د وجنه پیدا کیږي لکه الحاقۃ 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 مبتدا ما موصوله ابیا الحاق راغله نو اسم ظاهر د وجنی څه شوه ده رجاوت شوه ده چا دمه اولنی الحاقت د اصل کې څنګه الحاقۃ ما هيا خو الله جو نشانه څنګه ذکر کړه الحاقۃ ملحقا نو بل یو سورته هم درته خایمه چې کله کله د تعلق د تفسیر د وجې پیدا کیږي لکه قل هو الله احد قلت ویا هو مبتدا جهرا الله احد اغه الله چې دی یو ده, ده. وزل ده هو مبتدا ده نو تفسیر څوک راغله ده الله احد دا ورته تفسیر راغله ده نو هو ضمیر چاته راځي شوي لفظ الله ته لفظ الله نو څوک مراد ده هو دا مطلب شه د تفسیر د وجنې تعلق پیدا شوي ده نو مصنف علیه رحمت ټولې کې هغه غوره صورت چې له هغه د ضمیر ولاده د ضمیر ولای ذکر کړه ده او د نووې صورتونو چې ماته استوب وې دای نه ذکر کړي خو بیا ورسې مصنف علی رحمت یای یا وقد ا ها ويجوز حذفہ عند وجود قرینه بیا د ضمیر چې ده د قریني د موجوديت په وخت کې حذف کولم چدي جایز دي صحیحا وکلا هغه صورت کې چې کلا کرینه موجوده وي د کرینه یا حاليوي یا مقالهوي نو مصنف الله رحمت دوه مثال ذکر کړی چې هغه دوړه د قریني حاليه ولادي اول مثال د اسمنو منواني بيدرهمن دوه من غوړی چي داف یو درهم باندې دی تو منه غوړی په مقابلې دا یو درهم کیدی نو دا اصل کې څنګه و دا اصل کې د سیوه اسمنو منوان منه به درهمین اسمنو مبتدا منوان به درهمین دا ورته خبر ده خو اصل کې دا څنګه او اسمن منوانی منحو دا منحو هو ضمیر سره دا محذب کړه ده دلته قرینه حالیه موجوده ده قرینه حالیه څنګه موجوده ده زو استاد تیارې یم یو سړی د بازار کې ولر د غوړی خرڅوي او چغی اوازونه کوي دوه من غوړی په یو درهم دوه من غوړی په یو درهم دا اوس دا اصل کې دا څه مطلب ده دوه من غوړی ته د غوړ غوړیونه په 400 په دي پیاو درهم دی نو دا خصوص ال دا, دا حالت پم دی دلالت کوي چې دا د اغه دسه چې یی چې دوه من غوړی د دغونه په یو درهم باندې د دغونه زميري څخهړه حذف کړه د خلکو ته پته لګي چې دا غوړو ولا مخته سپراتي غوړی پراته دي کنه د مخته خو نور مختلف شی زونه نه دی پراته چې دا تفسیر وکي او کچرت د مخته غوړی هم پراته وي سبزي هم پراته وي بی نو بیا ودسه یی چ دوما نه د دغه غوړونه په څونی یو درهم دی نو د لدا حالت په دې دلالت کوي چې خرینه موجوده ده چې امدا غوړی مراد دی نو بیا د پښتو کې چې مودا زمریایو د دوونه یا په عربي کې چې منحو یا یو دا ضرورت نشته نو د لدا قارینه حالیا موجوده ده نو اغه عده چې کوم اغه کې موجود ده په خبره کې اغه موڅو کو حذف کا بل مثال مصنف علی رحمۃ وبر کړه ال بر کړه ب 60 درهمن یو کور دا کور د یو پیمانه د لکه مو پښتو کې یو من یا یو, یو دړه یا یو کیلو مخک وختو کې دا سی و پیمانه استعمالیده نو یو کور غنم چدی د 200 روپے دی د 60 درهم دی نو دا, دا ال برو مبتدا ده او ال کورو مبتداي ثانی ده ب 60 درهم د مبتدا سانی د لپاره خبر ده نو مبتدا سره د خبر نه د مبتدا اول د لپاره بیا څه خبر شه نو دا جمله اصل کې څنګه و البر کرو منه ب 60 درهم نو دا مثال هم د اولنی مثال په شان تي ده دونه لپاره هم د درسبسته او ما علينا الا البلاغ